پښتو ټلویزیون درنو لیدونکو السلام علیکم. زموږ د دې ګړی خبرونو ته ښه راغلاست. افغان چارواکي وایي په قطر کې د مخالفینو د دفتر غړي باید د دغه تحریک د رهبرۍ لخوا په معتبرو او باوري اسنادو معرفي شي. د یونۍ په ورځ د جمهور رئیس کرزي په مشرۍ د امنیت شورا په قطر کې د مخالفینو د دفتر له پرانیستل کېدو سره توافق وخود، خو وی ویل د دې دفتر د څرنګوالي په اړه پر ځینو شرطونو د قطر له حکومت سره خبرې اترې کوي. د کرزي وایان ایمل فیزي رسنیو ته وویل د قطر له حکومت سره به یې دا خبرې د مخالفینو د دفتر د کاري لایحې، دندو، صلاحیتونو او ځینو نورو مسایلو په اړه وي. د فیزي په وینا وروسته له هغې چې د مخالفینو لخوا د سولې د پیغام وړونکو په نوم یو شمېر کسان ځان وژونکي برید کوونکي راووتل، اوس د افغان حکومت یو شرط دا دی چې په قطر کې د طالبانو د تحریک د دفتر غړي باید د دغه تحریک د رهبرۍ لخوا په معتبرو او باوري اسنادو معرفي شي. ایمل فیزي وویل د کرزي په مشرۍ د ملي امنیت شورا پریکړه وکړه چې دغه موضوع باید د طالبانو د تحریک د قطر د دفتر د دندو د لایحې په سند کې چې په پام کې ده د افغانستان او قطر د دولتونو لخوا یې په اړه مذاکره وشي ځای کړی شي. د مالی وزارت خبرداري ورکړی چې له یو شمېر هغو شرکتونو څخه به کاري جوازونه واخلي چې افغان حکومت ته یې خپلې مالیې نه دي ورکړي. د مالی وزارت وایان وحیدالله توحیدی وویل چې یو شمېر کورني او بهرني شرکتونه حکومت ته د مالیې له ورکولو سرغړاوی کوي او ټاکلي مالیه یې نه ده ورکړې. د نوموړي په وینا د هغو شرکتونو شمېر چې حکومت ته له مالیې ورکولو تښتي له 2010 کال مخکې ډېر و، خو اوس دا شمېر په سلو کې لسو ته راکم شوی دی. توحیدي وویل چې په دې کې بهرني او کورني شرکتونه شامل دي او د جوازونو تر اخیستل کېدو وروسته یې که هم مالیه ورنه کړه نو عدلي او قضایي ادارو ته به معرفي کېږي او د مالیې د قانون سره سم به جریمه هم ترې واخیستل شي. له فاریاب ولایت څخه رسیدلي خبرونه وایي چې ناڅرګندو وسلوالو کسانو په دې ولایت کې یو قومي مشر او د هغه زوی وژلی دی. د فاریاب د امنیې قمندان نبی جان مراخیل رسنیو ته وویل چې قومي مشر غیب الله او زوی یې په شیرین تګاب ولسوالۍ کې هغه مهال ووژل شول چې خپل کور ته پر لاره وو. د نوموړي په وینا غیب الله په فیض آباد کلي کې د نامعلومو وسلوالو په ډزو ځای پر ځای ووژل شو او زوی یې په روغتون کې د درملنې پر مهال سا ورکړه. ویل کېږي چې غیب الله د شیرین تګاب په ولسوالۍ کې یو بانفوزه قومي مشر و. پولیس وایي د نوموړي د وژنې د پیښې په اړه یې څېړنې پیل کړي دي. تر اوسه پورې د دې برید مسؤلیت کومې ډلې نه دی منلی. د ننګرهار په غنیخیلو ولسوالۍ کې د یو لمړني ښوونځي لپاره د ولایتي بیارغونې ډلې PRT په مالی لګښت جوړه شوې ودانۍ ګټې اخیستنې ته وسپارل شوه. چارواکي وایي د کاټلي ښوونځي لپاره نوې ودانۍ د یوه کال په موده کې جوړه شوې چې د شاوخوا 400 نجونو او هلکانو زده کوونکو د سرپنا ستونزه پرې هواره شوه. د پوهنې ریاست له مطبوعاتي دفتره په خپره شوې خبرپاڼه کې ویل شوي چې د غنیخیلو ولسوالۍ د کاټلي لومړني ښوونځي لپاره نوې ودانۍ په یو نیم جریب ځمکه کې جوړه شوې ده. د چارواکو د معلوماتو له مخې په ننګرهار ولایت کې ټول ټال 515 ښوونځي فعال دي چې په وینا یې تر نمایي ډېر یې یا ودانۍ نه لري او که لري یې هم د زده کوونکو لپاره بسنه نه کوي. د پښتو ټلویزیون درنو لیدونکو دا